اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNA اتم نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې به منګه د راوټر د سویچ هارډویر پورټس وغیرہ چې کوم دي او د غي بوټ اپ پروسس پیژنو. منګ به نن پس ان شاء الله پریکټیکل سٹارټ کوو. د پریکټیکل مخکې موږ دا پکار دي چې کله زه په راوټر باندې یو سویچ باندې کنفیګریشن کوم نو چې دا غي ماته د انټرنل پارټس پته چې بده کې کم کم پارټس دي کم کم هارډویر دي د هر هارډویر کار سره زمونږ د دې راوټر کم IOS دی انټر نیټورک اپریټینګ سیستم دا په کم هارډویر کې سټوري دی باندې چې کم چینجز کو هغه چینجز په کم هارډویر کې سټوري کم کمپوننټ کې دنه سټوري دا سیدا سویچ وغیرہ چې کم دی هغه هارډویر واره کې ونن منګه په دې لیکچر کې ان شاء الله پیژنو. بیا به دا غینه پس چې کوم دی موږ د بوټ اپ پروسس پیژنو چې یو راوټر څنګه بوټ کیږي کم کم پروسس نه تیریږي. راوټر سویچ سیم هارډویر دی په دې کې دنه او د دوانو بوټ اپ پروسس چې کوم دی هغه سیم دی. نو راځو موږ راوټر دلته د انټرنل کومنګ دا وګورو. دا راوټر زموږ سره دا سی په دې حالت چې د دې نه کله موږ دا کولاو کو نو دې کې دنه زموږ سره دا سی یو مدر بورډي مین بورډي پاور سپلای وغیرہ ورته او په دې کې دنه سچپونه دي په هر چپ کې چې کوم دی په هر هارډویر په چپ کې سم ډیټا پرته ای IOS وغیرہ انفارمیشن چې کوم دی هغه پروت راځي موږ پیژنو. دا زموږ سره چې راوټر کله نو په راوټر کې زموږ سره یو CPU یو پکې ریم یو پکې روم یو پکې فلیش میموري یو پکې NVRAM کاپی راوالی بال پوینټ راوالی او دا یو لیکای په CPU کې صحیح CPU پروګرام ایگزیکیوټ کوي. دا بس سټپ بای سټپ مخکې او پیژنو. CPU کار څه کوي دا انسټرکشن چې کوم دی هغه ایگزیکیوټ کوي پروګرام ایگزیکیوټ کوي. ریم کسی شی ریم کې منګه پروګرام سٹور کاو لکه انفارمیشن بګه سٹور کاو ټمپرری میموري د زموږ سره ریم څه شی د میموري دا پر ریم کې زموږ سره IOS او رننګ کنفیګریشن فایل دا زموږ سره په ریم کې پروت دي. کله چې موږ په راوټر سویچ باندې کله چینجز کوو هغه چینجز په یو فایل کې سٹور کیږي هغه فایل چې کوم دی هغه په ریم کې. نو کله زه راوټر ته یو نوم ورکما س IP اډریسز ورکما س د نیټورک کنفیګریشن کوم نو هغه په ریم کې ټمپرری سٹور کیږي. نو په ریم کې یو فایل هغه فایل د رننګ کنفیګریشن فایل وي په دغه کې سٹور کیږي. دا غي بیا موږ کاپیلو پرمننٹ سٹور کوو نو پرمننٹ هغه زموږ سره دلته په NVRAM کې سٹور کیږي. نان ولټایل رینډم ایکسس میموري ورته ویل شي چې په هغه کې سٹور کیږي. نو دلته چې کوم فایل سٹور شي دا رننګ کنفیګریشن فایل دا غي ته بیا موږ سٹارټ اپ کنفیګریشن نوم وایو. په NVRAM کې چې د راوټر کم چینج سٹور کیږي نو هغه فایل ته NVRAM کې چې کوم د غي نو هغه فایل د څه ویل شي سٹارټ اپ کنفیګریشن ویل شي. او پر ریم کې چې کله دا چینج ټمپرری سٹور کیږي او هغه پر رننګ کنفیګریشن فایل کې موږ به الویز کله پر راوټر کې موږ چینجز وکړو یا په سویچ کې موږ چینجز وکړو فایروال کې چینجز وکړو هغه چینجز پر راوټر باندې پر ریم باندې اپلای کیږي په دې رننګ کنفیګریشن کې هغه کیږي. موږ به د رننګ کنفیګریشن بیک اپ الو دا سٹور کوو هغه بیک اپ موږ په NVRAM کې سٹور کوو هغه بیک اپ زموږ سره پرمننٹ سٹور کیږي. راوټر زموږ سره ریسټارټ شي نو پر ریم باندې خدا کیږي چې راوټر کله ریسټارټ شي نو دی هغه چینجز زموږ نه ختميږي. نو دا پرمننٹ سٹور کول دا پر موږ NVRAM ته راځو. بیا زموږ سره پدې کې هارډویر دی روم ورته ویل شي ریډ اونلی میموري په دې کې زموږ سره بوټ سټریپ پروګرامي او د مینی IOS زموږ سره اوس به مخکې موږ وپیژنو چې مینی IOS نه زما څه مراد دی. او بیا فلیش میموري په فلیش میموري کې زموږ سره اپریټینګ سیستم څنګه چې په کمپیوټر کې زموږ سره هارډ ډیسک په هارډ ډیسک کې اپریټینګ سیستم دا سه په راوټر کې په سویچ کې زموږ سره فلیش میموري هغه فلیش میموري جست لایک هارډ ډیسک دی هارډ ډرایو د پاګه کې زموږ سره IOS پروتي او ویلین ډاټ ډیټ فایل پروت دی. د ویلینز انفارمیشن پراته ویلینز څه دی یو وخت به ان شاء الله رسوم بل ته پیژنو تاسو بیا د دې لیکچر د دې ویلین نه پته ولګي د ویلین فایلز کم ځای کې پراته خو دا ځان سره ولګي چې د ویلین انفارمیشن هم په فلیش میموري کې پروت دی او د IOS انفارمیشن چې کم دی دا هم په فلیش میموري کې پروت دی. نو راځو موږ یو پیژنو چې سو کم هارډویر چې کم دی په دې بوټ اپ پروسس وغیرہ کې څه لکه فنکشن پرفارم کوي. خو د دې نه مخکې ته زه یو خبره وکم چې زه راشم د پوسټ ته خو پوسټ ته چې کله دې سلایډ ته راورسم نو بیا ورته چې پوسټ څه شی دی. پوسټ پاور ان سیلف ټیسټ پاور ان سیلف ټیسټ څه شی دی په دې باندې بس ان شاء الله موږ خبره وکړو. خو راځو CPU سنټرل پروسیسینګ یونټ دی دې څه کوي ایگزیکیوټ کوي انسټرکشن وغیرہ چې کوم دی یا اپلیکیشن دا ته رن کوي یا IOS چې کوم دی هغه ایگزیکیوټ کوي. ریم څه کوي ریم چې کوم دی ټمپرری میموري د دې ته ولټایل میموري هم وای په دې باندې راوټینګ ټیبل جوړیږي ARP کیش پی جوړیږي د غیر علاوه رننګ کنفیګریشن فایل چې کوم دی هغه په دې کې پروت دی. IOS چې کوم دی ریم ته لوټ کیږي. راوټینګ ټیبل راوټر یو ټیبل جوړي هغه ته راوټینګ ټیبل وای په راوټینګ ټیبل کې راوټر د ډیسټینیشن او د لوکل نیټورک انفارمیشن دی
د هغو میجر نیټورک مین نیټورک آی ډي سټور کوي، د هغې په بیس باندې هغه د یو نیټورک نه بل نیټورک ته ډیټا لیږي. آرپ ټیبل چې کوم دی آرپ کیش دا کمپیوټر هم جوړوي، دا سویچ هم جوړوي، دا راوټر هم جوړوي. په دې کې د میک ایډرس آی پی ایډرس انفارمیشن وغیره چې کوم دی هغه د ځان سره ټمپرري سټور کوي چې کله ریسټارټ شي زموږ دا آرپ کیش شی بیرته ختمه شي دا بیا دوباره بیا جوړیږي. آرپ ریزولوشن ورته وایي، دا آرپ ایډرس ریزولوشن پروټوکول د هغې په ذریعه باندې دا جوړیږي. رننګ کنفیګریشن فایل مخکې مې درته ویل چې کله موږ په یو راوټر په سویچ باندې لګیا یو څه چینجز کوو هغه ټمپرري په هغې باندې اپلای کېږي، هغه په کوم ځای کې باندې پراته هغه چینجز په ریم باندې. دغه چې موږ پرمننټ سټور کوو نو د دې ریم د دې رننګ کنفیګریشن فایل موږ بیک اپ الو دغه موږ سټور کوو په انوي ریم کې د سټارټ اپ کنفیګریشن په نوم باندې. او اپریټنګ سیسټم چې کوم دی دا زموږ ریم ته لوډ شوی د فلیش میموري نه پروسیسر راولي او ریم ته لوډ شي. بیا انوي ریم د انوي ریم کې زموږ سره د راوټر پرمننټ چینجز چې کوم دی هغه دلته پراته دی، لکه دا زموږ سره سی پی یو ده، دا زموږ سره ریم دی او دا که موږ وینو دا د انوي ریم یو شیپ یو شکل دی. نو انوي ریم کې زموږ سره پرمننټ چینجز پراته وي، که زموږ سره دا راوټر ریسټارټ شي هر څه وشي نو دا چینجز بیرته موږ ته د دې انوي ریم نه لوډ کېږي، آی او ایس باندې آی او ایس سره انټیګریټ کېږي، په آی او ایس باندې دبره اپلای کېږي او هغه موږ ته شو کېږي. د هغې نه بعد فلیش میموري مې الریډي ویلې پرمننټ میموري د آی او ایس دلته سټور کېږي او په دې فلیش میموري کې زموږ سره ویلیان ډاټ ډیټ فایل چې کوم دی هغه پروت وي او په دې کې آی او ایس په کمپریس فارم کې پروت دی. کمپریس مطلب دا چې د آی او ایس چې کله زموږ سره ډي کمپریس کېږي ریم ته راځي او هغه لوډ کېږي نو د هغې سایز ډېري، چې کله زموږ سره ډیټا کمپریس شي د دې سایز کمي. د دې فلیش میموري زموږ سره سایزونه راځي 32 ام بي 64 ام بي 128 ام بي 256 ام بي 512 ام بي، دا ډیپینډ کوي د آی او ایس چې څومره سایز وي. لکه زموږ سره راوټر وي د هغې آی او ایس د سویچ آی او ایس هغه لکه 20 ام بي کېدی شي، 30 کېدی شي، 40 کېدی شي، داسې موږ به ووایو چې 90 پورې 100 پورې موږ لیدلی دي چې شته. نو موږ ته پکار ده چې څومره د آی او ایس سایز وي نو چې هغومره زموږ سره فلیش میموري که د یو آی او ایس سایز تا سره 30 ام بي دی او د فلیش میموري سایز 32 دی دغه پکې راځي. خو که آی او ایس زموږ سره اوس 50 ام بي دی نو فلیش میموري به د هغې دپاره بیا موږ مست چې کوم دی 64 ساتو ځکه 32 کې هغه نشي راتلی، دا ډیپینډ کوي په تاسو باندې. د دې نه علاوه د 1 جی بي پورې که دلته ما دا پکچر ورکړی 1 جی بي پورې هم فلیش میموري شته. دا فلیش میموري ده دا د راوټر په دې ځای باندې لګي، دا ترې لرې کېږي هم، خو د رننګ راوټر نه به فلیش میموري نه لرې کوئ ځکه چې بیا په دې کې دا راوټر سوځېدی شي. راوټر به موږ مخکې اوس د دې یو شیپ وینو چې راوټر څه شی دی. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی روم دی ریډ اونلی میموري د پرمننټ میموري ده، دې کې بوټ سټریپ پروګرام دي. دا بوټ سټریپ څه شی دي اوس به انشاءالله مخکې وپېژنو. سکیل ډاون ورژن آی او ایس پکې یا مینو آی او ایس چې ورته ویلی شي هغه هم پکې او ډایګنوسټک اپلیکیشن پروګرامز یې پکې، دا پکې د سره لپاره پکار دي. اوس راځي مخکې وایو دا څیزونه د ځان سره ولیکئ په نوټ بک کې چې په روم کې څه پراته وي. په بایوس کې د ریډ اونلی میموري چې کوم دی ته بایوس موږ په نارمل حالاتو کې ویلی شو کمپیوټر کې چې کوم بایوس وي نو په هغې کې دا د انفارمیشن وي دا د ځان سره ولیکئ. راوټر چې کله زموږ سره لوډ کېږي، راوټر دی، سویچ دی، فایروال دی، فرسٹ اف آل دا یو فنکشن پرفارم کړي، هغه فنکشن ته دی څه شی وایي پوسټ وایي، پاور ان سیلف ټیسټ وایي. پاور ان سیلف ټیسټ کې داسې چلوږي دا ټوټل هارډویر چیک کړي، دا فرسٹ چې کوم دی ریم چیک کړي، سی پی یو چیک شي. پوهېږئ دلته که موږ راشو دلته پوسټ وشي، پاور ان سیلف ټیسټ وشي. په دې پاور ان سیلف ټیسټ کې د ډیوایس څه چل کوي، ډیوایس خپل هارډویر چیک کوي چې هارډویر زما صحیح دي، سوځېدلي خو نه دي، کریکټ دي، کمیونیکیشن کېږي ورسره، زما چې کوم دی پاور ورته ځي. نو بیا د هغې نه پس چې کوم دی سی پی یو چیک شي، ریم چیک شي، روم چیک شي، فلیش میموري چیک شي، انوي ریم چیک شي، چې ټول هارډویر زموږ سره صحیح نو زموږ سره ډیوایس چې کوم دی هغه سټارټ شي. که تاسو سوچ وکړئ زموږ سره په ډیوایس کې یا په کمپیوټر کې ریم خرابي یا هارډ ډسک څه مسله یا که پروسیسر څه وي نو هغه موږ ته الارم وغیره هم راکوي او څه لایټس چې کوم دی هغه څه انډیکیشن کوي. نو د هغې نه موږ ته پته لګي چې په دې ډیوایس کې څه مسله ده. نو چې کله ډیوایس کې مسلې نو زموږ سره ډیوایس نه بوټ کېږي، نه ځي مخکې، هغه چې کوم آی او ایس هغه نه لوډ کېږي. نو دغسې راوټر، سویچ، فایروال چې کوم دی هغه پوسټ وکړي. په پوسټ پاور ان سیلف ټیسټ کې دا خپل هارډویر چیک کړي چې خپل هارډویر هر څه صحیح، د هغې نه پس پروسیسر لاړ شي او پروسیسر بوټ سټریپ پروګرامز چې کوم دي هغه راوالي د روم نه او ریم ته لوډ کړي. دا سټیپس چې کوم دي دا بار بار واورئ او دا د ځان سره لیکئ. پروسیسر څه چل وکړي، زه به راشم دې سلایډ ته. سی پی یو چې کوم ده، سی پی یو فرسٹ چې کله دا پاور ان سیلف ټیسټ وشي سی پی یو لاړ شي د دې روم نه بوټ سټریپ پروګرام راوالي او ریم ته لوډ کړي.
چې کله ریم ته بوټ سټریپ پروګرام لوډ شي بوټ سټریپ پروګرام بیا د دې ریم نه چوت شي د فرست کار دا دی چې د آی یو ایس سرچ کوي چې آی یو ایس زما سره چېرته دی هغه آی یو ایس دا راولي ریم ته لوډ شي بیا بوټ سټریپ پروګرام لاړ شي وګوري چې آی یو ایس خو زما سره لوډ شو دې باندې چې هغه کوم چینجز شوي هغه به کوم ځای کې پراته دي نو هغه په انویریم کې پراته وي هغه راولي او هغه په دې ریم په دې آی یو ایس باندې د بره اپلای کړي نو موږ سره راوټر څه ټایم بعد چې کوم دی هغه آن چې کوم چینجز پې موږ کړي هغه موږ ته شو شي دا یو خبره یاد ساتئ چې د راوټر په هر هارډویر کې د سویچ په هر هارډویر کې ځان له ځان چې کوم هارډویر دی لکه روم دی فلیش میموري دی انویریم دی ریم دی په دې کې ځان له ځان انفارمیشن پراته وي لکه چینجز چې کوم دی دا دواړه فلیش کې نه پراته آی یو ایس ځان له ځای کې پروت وي د راوټر پرمننټ چینجز ځان له ځای کې پراته وي انویریم کې چینجز وي فلیش میموري کې آی یو ایس وي او بوټ سټریپ پروګرامز چې کوم دي دا په روم کې دي فلیش روم چې څه ته وایي بایوس چې څه ته وایي نو دلته بوټ سټریپ پروګرام تاسو ته ما ویل چې پروسیسر څه چلوي کې بوټ سټریپ پروګرام راوړي د روم نه لوډي کې چرته ریم ته دا غي نه پس بوټ سټریپ پروګرام څه چل کې دلته ګوره فرست او سیکنډ ته ګوره چې څه مطلب دی زما د دینه فرست بوټ سټریپ پروګرام چې کوم دی هغه آی ایس سرچ کوي په فلیش میموري کې کا آی ایس په فلیش میموري کې وی نو هغه راوالي او هغه ریم ته لوډ کی خو که زموږ سره په دې فلیش میموري کې د آی ایس نه چېرته د راوټر فارمیټ شوی یا د دې نه چا د آی ایس لري ګړی نو بیا به څه چل کېږي نیکسټ دا بیا آی ایس چې کوم دی که نه په ټي اف ټي پي سرور کې سرچ کوي ټي اف ټي پي زموږ سره یو سرور دی په دې کې زموږ سره د راوټر آی ایس بیک اپ راته وي راوټر آی ایس شوی د دې نه سویچ وغیره چې کوم دی د سویچ آی ایس شوی د دغه هغه کنفیګریشن شو دا موږ په یو ایکسټرنل کمپیوټر باندې سټور کوو زموږ په مخکې انشاءالله یو ټاپک په اخره کې روان دی دا به زه تاسو ته پریکټیکل کوم نو که دلته زموږ سره آی ایس په فلیش میموري کې نه نو لوډ کېږي بیا د کوم ځای نه ټي اف ټي پي سرور نه خو که په ټي اف ټي پي سرور کې هم زموږ سره آی ایس نه نو بیا به څه چل وکړي دا بیا د دې روم نه مینی آی ایس چې کوم دی هغه لوډ کی او دغه مینی آی ایس په ذریعه باندې دغه په هیلپ باندې منګه چې کم اوریجنل آی ایس دی هغه موږ د ټي اف ټي پي سرور نه انسټالو او هغه منګه راوټر د چې کوم دی کاپی کو هغه فلیش میموري کې کاپی شي نو دغه په بیس باندې منګه څه چل کو راوټر چې کوم دی سٹارټ کیږي نو دغه راوټر ته چې کله منګه د آی ایس کو نو منګ ته د راوټر کې انټرفیس پکار دی چې زه د کمپیوټر نه ټي اف ټي پي سرور نه آی ایس کاپی کما راوټر ته نو دغه د پاره زموږ سره پکار دی چې په راوټر کې دومره آی ایس چې په هغې باندې منګه څه کمانډس ټایپ کو سو کمیونیکیشن منګه د راوټر سویچ ترمنځ یا د سویچ او د ټي اف ټي پي ترمنځ چې کوم دی هغه وکړو هغه ریکوري پې منګه وکړو نو په دغه کې دا مینی آی ایس پروت دي د هغې نه پس به منګه لکه داسې سپوز کو چې لیټ سپوز بوټ سټریپ پروګرام آی ایس چې کوم دی د فلیش میموري نه راواغېست ریم ته لوډ شو د هغې نه پس چې کوم دی دې کې موږ کوم چینجز کړي دي نو چې اوس هغه چینجز هم راولي او په آی ایس باندې اپلای کړي ځکه که آی ایس صرف لوډ شي او چینجز رانله نو څه فایده ونه شوه نو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی څه چل کېږي چې دی سرچینګ کوي د سټارټ اپ کنفیګریشن فایل د پاره سټارټ اپ کنفیګریشن فایل په کوم ځای کې انویریم کې دا سرچ کوي که په انویریم کې دا فایل راوالي په آی ایس باندې اپلای کړي تا ته راوټر لوډ شي او کوم چینجز چې کړي هغه تا ته او شو شي هلته مخکې را روان دي انشاءالله موږ به پریکټیکل په دې باندې کار کوو یا وینو د هغې نه بعد چې کوم دی که موږ داسې ووایو چې لیټ سپوز زموږ سره په انویریم کې دا چینجز نشته دا انویریم چا فارمیټ کړی دی بیا به د هغې نه پس څه کېږي نو دا بیا دا چینجز چې کوم دي په ټي اف ټي پي سرور کې دا سرچ کوي که ټي اف ټي پي سرور کې زموږ سره دا چینجز نه نو د هغې نه بعد چې کوم دی د روم نه دا چینجز وغیره نه لوډ کوي ځکه چې دا په دغه دوه ځایونو کې یا به ستاسو سره چینجز د راوټر په انویریم کې یا به ټي اف ټي پي سرور کې که به دې کې نه نو د هغې نه پس دا ته یو پرامپټ درکړي د ډیوایس راوټر سویچ فایروال چې کوم دی دا ته بیرته واپس ری کنفیګر کا نو خیال به کوئ چې زموږ سره راوټر سویچونه فایروالي د هغې به موږ د آی ایس هم بیک اپ چې کوم دی سټور کوو که چېرته زموږ راوټر وسوځي یا به کې څه مسله راشي نو چې دغه بیک اپ نه بیا موږ د هغې ریکوري وکړو نو د آی ایس هم بیک اپ الو انشاءالله او د دې چینجز چې کوم دي د هغې به موږ بیک اپ الو دا زموږ مخکې پریکټیکل ټاپکونه را روان دي خو دا یوه تیوري ده نو هغې باندې به انشاءالله موږ خبره کوو ټي اف ټي پي الریډي ما ویل چې دا یو پروټوکول هم دی ټریویل فایل ټرانسفر پروټوکول لپاره سټینډ دی دا جسٹ لایک د اف ټي پي په شانې کار کوي خو د اف ټي پي نه چې کوم دی سیمپل دی څه اتنټیکیشن وغیره چې کوم دی هغه نه غواړي او سیمپلر دی بس یو کمپیوټر باندې د دې ټي اف ټي پي سافټویر هغه موږ انسټال کړو کمپیوټر د آی پي ورکړو هغه کمپیوټر موږ د سویچ سره کنیکټ کړو او د دغې سویچ نه موږ د ایترنیټ په کیبل نارمل کیبل باندې چې کوم دی موږ د دې سویچ بیک اپ الو راوټر بیک اپ الو په دې کمپیوټر کې چې کوم دی موږ سټور کوو او فیوچر کې زموږ سره چېرته راوټر یا سویچ کې کله مسله راشي یا د هغې آی ایس ختم شي یا د هغې چینجز زموږ نه ډیلیټ شي نو د دې نه بیا موږ هغه موږ ریکور کولی شو دا به انشاءالله موږ مخکې فیوچر کې وایو الریډي دلته تاسو ته ما ویلی دی دا تیوري دومره ګرانه نه ده
چې موږ یو TFTP سرویسز چې کوم دی اپلیکیشن په سرور باندې انسټال کو کمپیوټر اٹیچ چې کوم دی د نیټورک سره او بیا پاره کې موږ بیک اپ او iOS وغیرہ دغه انفارمیشن سٹور کوو د سره لپاره ډیزاستر ریکوري لپاره د کمپیوټر د بیا TFTP سرور ویلې شي پریکټیکل ان شاء الله موږ به وایو یو راوټر سویچ فایروال موږ څنګه کنفیګر کولای شو سره ریکوایرمنټ دي نو زما سره فرست اف آل پکار د کمپیوټري په کمپیوټر کې زما سره اپریټینګ سیستمي هغه لکه ان یو لیپټاپ یا نارمل PC عام کمپیوټر یا لیپټاپ یا کنفیګریشن سټیشن ورته کنفیګریشن سټیشن زموږ سره داسې کمپیوټري چې کله تاسو لاړ شئ او ریکونه وینئ کنه په دې ریک سي په دې ریک کې موږ د ډیوایسز منیجمنت کوو په دې کې زموږ سره راوټر سویچونه فایروال پراته د دې الماری ټایپ سیز نو په هغه الماری ټایپ سیز چې کوم ریک دی په هغې کې زموږ سره یو کمپیوټر هم بیلټن کمپیوټر په هغې کې CPU وارسه ریم وغیره چې کوم دی او پای کې وینډو می پای کې سکرین ماوس هر څه نو دغه یو کمپیوټر نه منګه دغه ریک کې کوم ډیوایس یې دغه منګه کنفیګریشن کولای شو لکه راوټر دی سویچ دی فایروال له نو دغه کنفیګریشن سټیشن په ذریعہ باندې دغه ډیوایس په ذریعہ باندې دغه کمپیوټر په ذریعہ باندې دغه ډیوایس منګه منیجمنت کوو کنفیګریشن یې کوو کداغه نه عموما منګه چې کله سایت د زونو لیپټاپ را سره یا کمپیوټر ال دغه سره خپل دغه په ذریعہ باندې دا راوټر ز منیج کولای شم هغه کنفیګر کولای شم نو دغه کمپیوټر لیپټاپ کنفیګریشن راغی وینډو پکې د بجلی هر څه ورته ان دي هر څه برابر دي بیا پغې کې زموږ سره ټرمینل پروګرام پکار دی پټي دی ټیرم دی سیکیور CRT دی پټي فری دی ټیرم فری دی سیکیور CRT چې کوم دی دا زموږ سره ټرمینل پروګرام دی چې د دې په ذریعہ باندې موږ څه چل کوو سافټویر موږ کولاو کو د دې په ذریعہ باندې موږ کمانډ لیکو هغه کمانډ د دې پروګرام په ذریعہ باندې زی او پر راوټر باندې اپلای کیږي خو د لپاره فزیکل کنیکټیویټي پکار ده چې هغه موږ به وس وایو چې څنګه به موږ کوو خو دا موږ ته څه پکار دي کمپیوټر پکار دی کمپیوټر کې ټرمینل پروګرام پکار دی پټي یا ټیرم یا سیکیور CRT دا جست لایک کمانډ پرامپټ په شانتي پروګرامز دي دغه لپاره یوز کیږي نو دا زموږ سره پکار دی بیا کنسول کیبل پکار دی کنسول کیبل یا رول ور کیبل د سره لپاره فزیکل کنیکشن لکه فرست اف آل دا خبر یاد وساتئ چې کله موږ فرست کمپیوټر د یو ډیوایس سره کنیکټ کو دغه موږ کنفیګریشن کوو کنه یا به زه دا وایم چې کله تاسو یو ډیوایس راوړئ نوې ډیوایس راوټر سویچ فایروال د سیسکو د سایډ نه هغه تاسو کله د باکس نه کولاو کوي نو پای کې څه کنفیګریشن وغیرہ لکه نه شي په سویچ کې خو الریډي لکه سم معمولی غونډه کې دومره کنفیګریشن شوی چې یو کمپیوټر د بل سره کنیکټ کی خو په راوټر کې مکمل د سره څه کنفیګریشن نه نو فرست ټایم چې د دې موږ کنفیګریشن کوو نو موږ له پکار د چې د دې موږ فزیکل کنفیګریشن وکړو فزیکل کنیکټیویټي سره وکړو د کنسول کیبل په ذریعہ سره کنیکټ شو پټي پروګرام یا ټیرم یا سیکیور CRT کولاو کو د دې په ذریعہ باندې منګه کنفیګر کو بیا نیکسٹ ټایم د پاره چې کوم دی ته منګه لاجیکل کنیکټیویټي کولای شو لکه منګه په ټیلنت انیبل کولای شو SSH انیبل کولای شو د ریموټ لوکیشن نه دغه ډیوایس منګه منیج کولای شو دا زمونږ په ټیلنت او SSH دا پروتوکولز دي د باندې زمونږ ټاپک پاتې دي ان شاء الله دا منګه فیوچر کې مخکې وایو نو فرست به د دې منګه چې کله کمیونیکیټ دغه کو دا کنفیګریشن کو نو موږ له پکار دی د منګه فزیکل کنیکټیویټي وسره وکړو د کنسول کیبل په ذریعہ سره کنیکټ شو دا کنسول کیبل رول اور کیبل مخکې را روان دی اوس په ایمیج کې وینئ او بیا دغه نه پاس بیا منګه د دې فزیکل کنیکټ دغه وکړو دا کنفیګریشن وکړو بیا به دغه نه بعد چې کوم د فیوچر کې کومنګه فزیکل هم کولای شو اکثر خلک چې کوم د ټیلنت SSH انیبل کړي ډیوایس کنفیګر کوي بیا منګه د ډیوایس ما الریډي سویچ فایروال وغیرہ چې کوم دي دا موږ فزیکلی او لاجیکلی کنیکټ کوو د فزیکل لپاره زموږ سره پکار چې فزیکل کنیکشن موږ د راوټر سویچ فایروال سره وکړو چې هغه سره موږ کنسول کیبل یا رول ور کیبل ولګاو د لاجیکل کنیکټیویټي لپاره پروتوکولز پکار دي هغه پروتوکولز چې کوم دي SSH ټیلنت HTTP زدي وغیرہ په ذریعہ باندې موږ یو راوټر چې کوم دي هغه کنفیګر کولای شو سویچ کنفیګر کولای شو او نیټورک ډیوایس چې کوم دی لکه د سیسکو دا منګه یو CLI موډ د کمانډ لاین انټرفیس موډ د UGUI موډ دوه موډ کې چې کوم دی منګه کنفیګر کولای شو که CLI موډ باندې کوو نو زموږ سره پټي ټیرم او سیکیور CRT دی او که ویب بیسډ یو کوو نو بیا زموږ سره براوزر کروم چې کوم دی دغه وغیرہ باندې موږ کولای شو خو عموما چې کوم دی د دې ټوټل CLI موډ کنفیګریشن کیږي خاص CLI سی شی دی د CLI د سیسکو iOS کمانډ لاین انټرفیس چې کوم دی د پرامر یوزر انټرفیس دی د څه شي د پاره د کنفیګرینګ مانیټرینګ او د مینټینینګ د سیسکو ډیوایسز لکه مطلب دا چې زه د سیسکو ډیوایس کله کنفیګر کوم دا غي منیجمنت کوم نو دا به زه کمانډ لاین انټرفیس موډ کې کوم لکه یو ډیوایس منګه په دوه طریقو باندې منیج کولای شو کمپیوټر چې کوم دی د زموږ سره GUI دی ګرافیکل یوزر انټرفیس دی او راوټر سویچ فایروال چې کوم دی د منګه عموما په CLI موډ کې کنفیګر کوو د دې لپاره هم GUI سره سافټویر دی
د سیسکو والا اس ډي ام راوسته او سکیورټي ډیوایس منیجر یو اپلیکیشن په هغه باندې خو لکه زیات دومره پاپولر نه دی وس هغه د CCNA نه لري کړی دی عموما چې موږ کار کوو په دې کمانډ لاین دا زموږ سره یو پټي ټرمینل دی او په دې باندې په ذریعہ باندې زه یو راوټر ته لاګین یم دلته کمانډ لیکم او دا سما کمپیوټر په یو کیبل باندې د راوټر سره سویچ سره کنیکټ چې کوم کمانډ لیکم د دې سافټویر په ذریعہ باندې په کیبل زی او ډیوایس باندې لاګین کی ډیوایس ته ورننوځي انټر کیږي او په هغه باندې اپلای کیږي نو دلته موږ دا سی ویل چې دا زموږ سره CLI موډ دی دا ولې کې دومره سګران بګی نشته دی راوټر زموږ سره پورټس دي راوټر چې کله موږ وګورو دغه بیک سایډ وګورو په دې باندې سیریل پورټس په سیریل پورټ باندې د دې سره څه چل کېږي د سیریل پورټ باندې دوه راوټر چې کوم دی هغه کنیکټ کېږي په فاس ایترنیټ پورټ باندې وسره موږ سویچونه کنیکټ کولی شو په کانسول پورټ باندې داسې که موږ د راوټر وګورو په دې کې یو کانسول پورټ دی د کانسول پورټ په ذریعه باندې زه کانسول کیبل لګوم د دې ډیوایس چې کوم دی موږ منیجمنټ کوو اګزیلري پورټ باندې هم د دې منیجمنټ کېږي اګزیلري زول ټیکنالوژي د مخکې به استعمالېده ډایل اپ موډم ورته لګېدو که زما سره یو کمپیوټر د ریموټ لوکیشن نه زما سره یو کمپیوټر په ریموټ لوکیشن کې پروت دی زه هغې نه لاګین یم او دا ډیوایس زه کنفیګر کوم لوکلی خو دلته یو کمپیوټر سره ما یو کیبل راواغېسته او دلته ورسره ډایرکټلی زه کنیکټ شوم او دا ما کنفیګر کوم خو اوس فیوچر کې زه سبا به بل ځای کې یم د بل ځای کې نه زه کول غواړم دا راوټر چې کوم دی ریموټ لوکیشن نه دا زه منیج کړم د دې زه کنفیګریشن وکړم نو بیا به زه هغه موډم په ذریعه باندې کوم چې بدل د سره په اګزیلري پورټ باندې کنیکټ وم نو هغې ته به ما ډایل اپ کنیکشن جوړو د هغه کمپیوټر نه ورته لاګین کېدم د هغې په ذریعه به دا ما منیج کوو خو نن سبا نه یوز کېږي د دې په ذریعه ځای باندې چې کوم دی SSH ټیلنټ وغیره چې کوم دی هغه یوز کېږي زموږ په ټاپک دی انشاءالله ووایو د هغې نه بعد دا پکې پاور سویچ بټن دا آن اپ کېږي دومره خو وپوهېږئ په دې باندې د بجلۍ هغه کیبل لګي پاور کارډ چې څه ته وایي په دې باندې دغه لګي ښه د هغې نه بعد زموږ سره د سویچ دپاره ځان له دا څو پورټس دي دلته دا موډز بټن دي انشاءالله فیوچر کې زموږ کوم په کارېدو LED موډ دی دی نه موږ ته د دې سټیټس چې کوم دی هغې پته لګي دلته موږ د سټیټس ښیي ډوپلیکس دی سپیډ یې څنګه دی او دې نه به موږ انشاءالله ریکوري کوو پریکټیکل څه کاري په فیوچر کې موږ د دې پاسورډ وغیره بریک کوو نو د دې موډز بټن نه بیا د دې موږ اندازې لګو دلته یو بټن ده پکې په دې باندې د دې نه موږ بیا دا دغه کولی شو لکه ریکور کولی شو پاسورډ IOS وغیره چې کوم دي دا فیوچر کې وایي بیا زموږ سره دا پورټس دي دې پورټس ته دا یو خبر یاد ساتئ دې ته ایکسس پورټ وایي په ایکسس پورټ باندې دا زموږ سره چې کوم دي دا ایکسس پورټ دی په ایکسس پورټ باندې نارمل کمپیوټرز کنیکټ کېږي او دلته که موږ دا وینو دا زموږ سره اپلینک پورټس دي دا دوه دا اپلینک پورټ دی په اپلینک پورټس باندې دا که موږ وینو دلته د فایبر دپاره هغه جیبک چې موږ کوم ویلو هغه په دې ځای باندې لګي په اپلینک پورټ باندې دوه سویچونه کنیکټ کېږي دا سویچ د راوټر سره کنیکټ کېږي نارمل د اپلینک پورټ او د ایکسس پورټ چې کوم دی د دې د سپیډ مسله لکه لیټ سپوز دا زموږ سره 100 دی نو دا 1 GB که دا 1 GB د جا به 10 GB عموما زموږ سره د ایکسس پورټ سپیډ چې کوم دی د دې اپلینک پورټس نه چې کوم دی هغه کمی بیا دلته زموږ سره بلې سویچ باندې که موږ وګورو د کانسول پورټ مخې ته دی په دې کانسول پورټ باندې RJ45 کنیکټر لګي او د زمونږ په کمپیوټر باندې چې کوم دی DB9 کنیکټر لګي هغه DB9 کنیکټر موږ خپل کمپیوټر کې ولګو د کیبل کانسول کیبل کې زمونږ سره دوه کنیکټر یو ته RJ45 وایي یو ته DB9 وایي اوس به مخکې وینو مخکې به مه کنفیوز کېږي مخکې را روان دی اوس به وینو نو تاسو به پوه شئ نو هغه کیبل موږ دلته لګو د هغې په بیس باندې زموږ فزیکل کنیکټیوټي لیپټاپ د سویچ سره جوړه شي د راوټر سره جوړه شي بیا موږ دغه کنفیګر کوو په دې کې یو RJ45 دپاره دی یو پکې کچ غوندې کې داسې مینی پورټ راځي چې USB مینی ټایپ بي کانسول پورټ ورته وایي په هغې باندې موږ کولی شو او دا پکې انټرنیټ منیجمنټ پورټ دی انشاءالله فیوچر کې بیا موږ وپېژنو که موږ د کانسول په ذریعه باندې نه کول غواړو نو په دې پورټ باندې هم موږ د یو سویچ راوټر فایروال چې په منیجمنټ انټرنیټ منیجمنټ پورټ پکې په هغې په ذریعه باندې هم موږ ډیوایس چې کوم دی هغه کنفیګر کولی شو خو عموما چې کوم دی په کانسول پورټ باندې کېږي دلته زموږ سره چې کله یو سویچ چې موږ د باکس نه کولاو کو په دې حالتو باندې یو سره پاور دی نو د پاور دا سیټ په سویچ کې ورکوي هغه بل سویچ چې کوم دی هغه د دې هغه شو چې کوم دی نو هغه په بجلی کې ورکوي بیا دا سره کانسول کیبل راځي دا بس یار د ما خبرې کولې دا کانسول کیبل زموږ سره دوه کنیکټري دا د دې سره فری راځي او که مارکیټ کې نو په دوبۍ کې دا 50 درهم باندې و د دې د یو کیبل د یو سایډ د کنیکټر ته DB9 وایي دا کنیکټر چې کوم دی دا د لیپټاپ د کمپیوټر سره لګي او د RJ45 سایډ چې کوم دی دا د راوټر سویچ فایروال په کانسول پورټ باندې لګي د سره لپاره چې زه فزیکل کنیکټیویټي وکړم ډیوایس دی ما سره دا ډیوایس دی دا زما سره لیټ سپوز سویچ دی او دا لیپټاپ دی دې ته بجلی رااله نو د لیپټاپ دا DB9 کنیکټر به راولي په لیپټاپ کې ولګئ RJ45 کنیکټر به والي د سویچ راوټر فایروال په
د کنسول پورټ باندې به ولګوي. نو ستا فزیکل کنیکټیویټي جوړه شوه، د هغې نه پس به په کمپیوټر کې هغه پټي پروګرام دی په هغې باندې به ډبل کلیک کړي نو هغه به ستا سره کولاو شي. لږ صبر به ورته وکړئ، راوټر سویچ فایروال به زموږ سره لوډ شي. د هغې نه پس به د هغې موږ ته داسې انټرفیس وي، هغه انټرفیس کې بیا موږ چې کله راشي نو دې کې بیا موږ څه کمانډز وغیره ورکوو، د هغې په ذریعه باندې به دا موږ کنفیګر کوو. وخت ورته پاتې دی انشاءالله فیوچر کې به وایو څنګه به کنفیګر کوو، کم موډز دي څنګه به موږ د یو ډیوایس ایډمنسټریشن کوو هغه موږ څنګه کنفیګر کوو. ښه دا زموږ سره د دې کنسول کیبل خبره کوم. دا مې لږه زه دا کومه چې زما د کوم لیپټاپ دی که دا تاسو وینئ خو دې کې د دې یو اس بي دپاره پورټ شته او دا ډي بي 9 پورټ چې کوم دي دا به زاړه پورټونه مخکې په دې سیریل پورټ باندې لګېده. دا ډي بي 9 کنیکټر چې کوم دي دا په سیریل پورټ باندې په کمپیوټر باندې لګېده. نو سبا اکثر زموږ سره سیریل نه راځي، ټوټل چې کوم دی یو اس بي دي. خو که ستاسو سره چېرته کمپیوټر یا لیپټاپ وي باید کې د ډي بي 9 کنیکټر دپاره سیریل پورټ یې خو په هغې باندې ولګي. هغه د سره بیا موږ له پکار دي چې یو اس بي کنورټر وي. اوس خو نوي چې کومې کیبل راځي دې حالاتو کې هم راځي چې دا هم زموږ سره یو کنسول کیبل دی، یو سایډ یو اس بي دی، بل سایډ ته RJ45 کنیکټر دی. RJ45 کنیکټر د راوټر سویچ فایروال په کنسول پورټ باندې ولګاو، یو اس بي په خپل لیپټاپ کې ولګاو، نو ستا یو فزیکل کنیکشن به جوړ شي. که دغه نه نو تاسو د نارمل کیبل اخیستی شئ، دې ته تاسو داسې د کنورټر لګولی شئ چې د دې کنورټر دا سر تاسو راوالی د دې سره اټیچ کړئ او دا سر په خپل لیپټاپ کې ولګوئ او د RJ45 کنیکټر چې کوم دی په کنسول پورټ باندې د ډیوایس ولګوئ. که دا موږ وینو دا داسې یو کیبل دی زموږ سره. دا سایډ دا سر چې کوم دی RJ45 دا په سویچ فایروال راوټر په پورټ باندې لګي، کم کنسول پورټ دی، او دا به زمونږ په لیپټاپ باندې لګي. فزیکل کنیکټیویټي ورسره وشوه، بیا د هغې چې کم منیجمنټ دی نو بیا موږ له پکار دی چې دا پټي پروګرام موږ کولاو او داسې موږ د هغې منیجمنټ وکړو CLI موډ باندې، نو دا موږ کولی شو. نو دا زمونږ دغه تقریبا د نننی کلاس و چې په دې کې موږ د راوټر سویچ یا فایروال بوټ اپ پروسس وکړه چې پوسټ څه شي ته وایي، دی څنګه iOS کم ځای نه لوډ کوي، کم فایل چې کوم دي، کم کنفیګریشن په کم ځای کې پروت دي، د هغې په باره کې مو پېژانده. د هغې نه پس هم بیا موږ یو فزیکل کنیکټیویټي وکړه چې یو فزیکل کنیکټیویټي به موږ څنګه کوو، یو سویچ یا راوټر یا فایروال به موږ د هغې منیجمنټ څنګه کوو. د دې نه بعد به انشاءالله زموږ بل نیکسټ لیکچر چې کوم دی پریکټیکل سایډ ته روان یو، هغې کې به موږ د راوټر یا د سویچ به سټارټ والو، هغې به موږ کنفیګریشن کوو چې د هغې موږ کنفیګریشن څنګه کوو، د هغې دپاره څه سټیپس دي نو هغه به انشاءالله نیکسټ لیکچر کې کوو. نو دا څه چې ما وویل دا هم د ځان سره لیکي، دا کوم سلایډ دی د دې نه هم د ځان سره لیکي، دغه مکمل نوټس دي. نو امید لرم چې څه انفارمیشن مو ترې اخیستی، دعاګانو کې مې یاد ساتئ. انشاءالله بیا به نیکسټ لیکچر کې ملاقات کېږي. د هغې پورې اجازت غواړو. الله حافظ.